د اعلامیې په باب خبره درته وکړله چې ما ول دغه خبره و ملګرو ته ورسوئ چې ملګري اوري هغه د دې خبرې ته متوجه شي چې نه دې خپل د خوا څخه برید کوي پر هغو باندې، نه دې چا ته اجازه کوي چې هغه برید وکړي پر افغاني ځواکو باندې یوازې خپل دفاعي کرښې کمربندونه مینونه کمینونه هغه ته دې ډېر متوجه شي، سل په سل کې د دوی متوجه شي، د دښمن برید ته دې هم جواب وایي او هم دې خپل ځان د هغو د خوا څخه د حفاظت کوي، شتمنۍ دې ټول دې وساتي او د ځانه سره صحیح ده. بیخي سمه دا خبره خو انشاءالله مطلب شوه. خو همال دلته دوه شیان دي، یو دا دی چې دوی خپل بریدونه دې نه کوي، بل دا دی که یو څوک داسې پیدا شي چې په دغه وخت کې دغه ګډوډ کوي، مثلا غواړي چې په دغه ځای کې دا ناوړه استفاده دې څه وکړي چې یا ټکان پر وکړي یا ګولۍ ور وغورځوي یا یو ځای کې ګرنېټ منډېټ ور وغورځوي، دا نه د امارت مقام باندې دغه کېږي چې ګورې هغې د دغه یې ونه کړي، اطاعت یې ونه کړي د خپل عمراو یا کوم خبره چې کړه په هغه یې وفا ونه کړي، داسې خلک به هم هغه دې هم متوجه دي، خپل ملګري دې ټول خبر کړي. موږ د امارت د مقام کم هدایت چې سوی و، زموږ مسؤلیت دا و چې موږ ملګرو ته ورسوي، ملګري دې بیا خپل ماتحت ملګرو ته ورسوي، مسؤلین ملګري دې په دغه ساحه کې موجود واوسي، په خپل کمربندو کې د کمربندو مسؤلین دې نه دي، دا هم ووایه ملګرو ته ووایه. بیخي سمه د اختر اوله و دومه و درېیمه ورځ وه، درې ورځې دي په هغه کې د اختر او کوچني اختر اوله ورځ ده، د دومه ورځ یې ده، درېیمه ورځ ده چې جمله باره درې ورځې کېږي. دغه ورځې دي ګوره په دې کې ټول هغه ملګري داخل دي، هغه بریدونه داخل دي پر افغاني ځواکو باندې چې که په کمربندو کې که په ښارو کې دغه دي چریکي مجاهدین و استشهادي بریدونه دي ټول دي متوجه خپل دفاع کوي وروسي امریکایان یا د هغوی نور ملګري چې اشغالګر ځواکونه ورته کې چې افغانستان ته خارجي ځواکونه راغلي دي، هغه د دې دغه څخه لکه څنګه استثنا دي، هغو ته دې متوجه شي چې کار پر وشي. صحیح ده؟ بیخي سمه ده، صحیح ده، انشاءالله خبرې مطلب شوې. په دې کې او بل دا ملګرو ته دا خبره وکړئ چې د خپل دغه څخه دې هېڅوک نه دي، د مسؤلیت د ساحې څخه دې ټول مسؤلین وشي په خپلو ساحو کې، ځکه چې دا دوی ذمهوارې ور په غاړه شولې چې هم به دفاع کوي هم به د دغه څخه دا ملګري ساتي چې برید ونه کړي. ګورې مسؤلیت یې تر سابقه ډېر شو، بل مې دا وویل ما ویل چې پخوا 80% متوجه وه خپل دفاع ته، اوس یې 100% متوجه دي. صحیح ده؟ بیخي صحیح ده، سمه دا خبره مطلب شوه. امیر کې بل دا خبره راغلې ده چې ملګري دې د عامو خلکو د اجتماع څخه ځان وساتي چې زموږ په خاطر دوی ته ضرر ونه رسېږي، لکه مېلې ګڼه ګوڼه یو ځای جوړوي، د یو امنیت ترتیب د حفاظت دپاره یو نظم دپاره هغه مخصوص خلک ورکړي، هغه د سلاح او د توپو ضرورت نشته چې هغه ځای ته وړي، هغه د یو خاص ملګري وساتي، خو نور ملګري داسې ځای ته نه دي چې بیا دښمن ته یو بهانه پیدا کېږي چې ګورې موږ دا برید ځکه وکړئ چې هغه پلان راغلي و، ملګرو ته ولې داسې ځای څخه هم ځان وساتي. صحیح ده؟ بیخي صحیح ده، سمه ده، انشاءالله دا خبره مطلب شوه. بل ملګري هغه څوک دي چې دغه د بندیانو سره د په دې باندې په اعلامیه کې خبره راغلې چې د بندیانو سره په دغه ورځ کې ښه سلوک وشي او هغه کوم شی چې موږ ځینې استفاده کوو د یو خوراک وو، د یو څښاک په باب باندې، د یو سهولت په باب باندې، لکه کالي وو مثلا، خوراکي شیان وو، نور داسې دا د اختر په مناسبت باندې کوم شی چې موږ ځینې استفاده کوو یا موږ پر هغه باید ورکول شي، لکه څنګه چې ما ملګرو ته مخکې خبره وکړله د 500 کسو پر سر باندې 1 کیلو د پسه غوښې دي، د دې سره وریجې وو مثلا، هغه کوم شی چې د اختر په مناسبت باندې خوږې وو یا مېوې راځي هغه دې ټول ورکړي، مصرف یې موږ ورکوو. بهر مولي صاحب ته خبره کړې ده، دا په ټولو باندې عملي کې که سیاسي دي که جنایي دي، انشاءالله کالي خو سیاسیانو ته سوي دي، جریان ته خپل قریبان راوړي، د هغو ملاقاتونه اعلاني. صحیح ده؟ بیخي صحیح ده، انشاءالله دا خبره مطلب شوه. خبره په اعلامیه کې دغه ده چې دا د بندیانو ملاقاتونه د جنایي بندیانو ملاقات په یو وخت کې نه دی بند، خصوص په دې وخت کې د ملګري ډېر همت وکړي، ولو که ډېر ستړي شي ملاقاتیان چې هر څومره راځي د جنایي بندیانو ملاقاتو اجازه خو مخکې هم وه، بیا اوس چې په کوم پیغام کې د امیرالمؤمنین راغلي دي نو بیا د ښه په دې باندې د دوی په یو ښه اخلاقو باندې دا ملاقاتونه ورکوي، ورسره باسي دي او یا د دوی ورولي، هغه دوی ته معلومېږي چې کومه طریقه د ملاقات لپاره لري، په هغه طریقه باندې دا خلکو ته د ملاقاتونه ورکوي. د سیاسي بندیانو د ملاقات په باب باندې حد الامکان که وخو هغه وبسي که نه وخو هغه یو د خطو لار د هغه مجاهد ورته ویلي دي، خبره مو کړې، مجاهد صاحب ته مو ووایاست چې هغه چې کومه لار دغه کېږي د صلیب د سره صلیب د خوا څخه د خطو په باب باندې انشاءالله مشکل نه لرو، هغه به هم د دوی خطونه ورسوي، د قریبانو خطونه دوی ته راورسوي، هغه په دغه رقم باندې کوو. دا خبره په اعلامیه کې راغلې، په دې باندې به مو وفا وشي. بیخي صحیح ده، سمه دا خبره انشاءالله مطلب شوه. بله خبره خو په اعلامیه کې داسې نه ده راغلې چې پاتې ملګرو ته یې وکړو، ته وکتل د نږدې دا وه انشاءالله بله داسې خبره نشته.
د سید به دغه تقي ساتون سلامونه ووایه دا خبره ورته وکړه او ګورئ ملګرو ته ووایاست ورته وایه چې دغه دی دا خو موږ ته چې ډېرې قربانۍ ورکړي دي یو وخت کې ثواب د الله رضا په دې کې وه چې تعرضونه وکړو اطاعت امیر په دې کې وو چې تعرضونه وکړو پر دښمن بریدونه وکړو دښمن نیستو نابود کړو په دې درې ورځو کې بیا په دې مکلف یو چې بریدونه ونه کړو باید چې تعرضونه ونه کړو اطاعت دا دی چې اوس دا په دا درې ورځو پر دا افغاني ځواکو باندې حملې ونه کړو په دواړو تر هغه طرف کې هغه اطاعت و او پاتې شو د الله رضا په کښې کې وه ځکه د الله رضا په اطاعت کې د امیر چې کوم کار کوي نو د الله رضا په کښې کې نو دلته بیا اوس امیرالمؤمنین امر شوی دی او پاتې شو اطاعت وکړي او د الله رضا به انشاءالله په دغه کې ده چې بریدونه ونه کړي باندې نو دلته دوې خبرې دي که هغه طرف کې متوجه سي هلته یې رضا په دې کې اوس انشاءالله په دا بل طرف کې به د الله رضا درته حاصله سي او په دې کې کوشش وکړي سیده او د وروره بس بله خبره نه لرو دا خبرو ته ورسوي ګورې په دا بیا په دغه باندې چې ګورې ملګري دي نه چې د ساحې څخه ګورې غفلت ونه کوي د دښمن د فریبه څخه غافله نه سي دښمن ته متوجه سي سل فیصده ټول مشران ملګري تقي صاحب دوی ټول ته دا خبره وکړي سلامونه مو ورته وایاست خدای دې ټولو د اختر مبارک عالم حافظ ناصر السلام علیکم وعلیکم السلام